او مونږ کم کس دي چې هغه د سم مسئله نشته. هر کس سره سم مسئله ده. الله سبحانه وتعالى ذکر کوي کوم مسئله ورته حل کی او باغی دلیل دی په قران کله چې یونس علیه السلام د مې خېټې ته راغله هلته سوي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. الله سبحانه وتعالى په قران کې سوي دی چې خبره کوي الله سبحانه وتعالى فلولا انه كان من المسبحين. الله وی کدې چې ته نه باغ خلقو کې چې ما یادې زما پاکي وې نه کچرته د مې بخېټه کې د الله ذکر نه کړي لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. دیمه د مې بلې خېټه کې د قیامت پورې بوروت خو الله چې د مې د خېټه نه راوښته د الله د ذکر د لاسه راوښته. الله اکبر مونږ کې بچا باندې دومره غټ مصیبت راځي مې خېټه دونه ده کومه د مې خېټه وره یو به کېږي زیاته د قرضې ده دومره غټه سخته پچانه راغلي کوم چې یونس علیه السلام راغلي معمولی حالات دیش کیږي دغه دنیا د وتلک الایامونو داویلوها بین الناس ورسې دي ګرځي کله به حالات ښیي کله به کمزوري کیږي کله به پیسې ډېري کله به لږي کله به روغ بدني کله به دا جوړ کله به خوشحالي وي کله به غم کله به یو کېدی نو کله به جدا کېدی. دا خو د ژوند سره تړلی شوي خبرې ته اوسه ډېره فایدمن خبره کوم د ژوند سره یو څو خبرې تړلی شوي خوشحالي او غم خوشحالي او خفګان دا د ژوند سره تړلې شوی خبره غریبی مالداری روح بدن او بیماری یو زکید او بیلتون دا خبرې د جون سره سری تړلې شوی خبرې نکه حالات بل پرځ یو سورج له کمزوري شو نو به کوم څه کوم چې د څنګه دا عقیده خراب شي عقیده به خرابو الله به دې یقینو بس دغه یقین دغه پور یقینو نه بدی شي ټیم کې زاد دره دوی چې یونس علیه السلام هغه باندې سخت سره دي چې سخت سره په مونږ کې بچانه راغلي او سجر وکړو الله یاد کو الله دې سخت نه وشي تاسو الله یاد کوي نه د الله سبحانه وتعالى ذکر چې کې الله به تدري سخت ودري مصیبتون نه سکی تابتي وباسي د دې ذکر د لاسه به الله بستا غمونه ختموي یې سنت غمونه ډېری سوچونه ډېری فکرونه ډېری هر څه ډېری خاص کر په مسافرۍ کې د فکرونه ډېری غمونه ډېری شي د مور پلار سوچ دی د بچو سوچ دی د هغوی تربیت سوچ دی د پیسې سوچ دی دلته د اوسېدو لپاره هم ځان لمسه پیسې ګټل پکار دي ډېر سوچونې چې د هر انسان ته شته دي څوک نه شي هغه دې سوچونو نه خلاص دی د مالداره چې څومره غمونه کوي دومره د غریبانو ته ورې نشته خو هر انسان ته غمونه شته د دې غمونه د وتو لار هغه د الله سبحانه وتعالى ذکر کول او باقي دلیل دی په قران کې هم د یونس علیه السلام په دې قصه کې الله سبحانه وتعالى سوي د یونس علیه السلام دا قصه الله کوي وذنوني ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه الله یې میو ولا لار غصو خپو د خپل قوم نه د مې فکر د الله سبحانه وتعالى واچ فنادى في الظلمات بيبر تروك الا تتشغل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. ده الذي بريكم الله يدكم في يدكم يدكم نتيجه سر فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الله يمكن ده خبر غوري ده ذكر ده الله سبحانه وتعالى هغه مونږ واورېدو ونجیناه من الغم دې غم نه مونږ راوویستو وکذلک ننجي المؤمنین الله وي تبشه مونږ د مؤمنانو د غمونو نه راوباسو خو چې د ده په شان یې چې د الله ذکر کوي الله سبحانه وتعالی هغه هم د دې غمونو نه راوباسي. د الله سبحانه وتعالی ذکر هغه عبادت ته چې باقي پاتې کېدونکی عبادت دی. الله سبحانه وتعالى بالقرآن يسوي المال والبنون زينة الحياة الدنيا. الله المال زمن أولاد دنيا خايست بس نور بقي سنش فتنة امتحان أصل بعد يدو شيء سري والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. ولوي باقي پاتې کیدونکي نیکیاري در هر سره وري دې بچونه دې مال هر سره وري
د دې نه مراد باقیات او صالحات نه مراد د الله ذکر دی. ذکر جمهور علماء دا وایي چې باقیات او صالحات د ذکر دی. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللوي د الله یادول د اوچت نعمت والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا. فدي من غير صوابون من الإنسان ندي ذكر ده الله سبحانه وتعالى ويدي الباقيات الصالحات الله بقرآن يسوي بسورة الأنفال كي واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. أو الله يدوي فالدير يدول سر تصدب كاميابين من أوشي الدنيا وآخرت كاميابي ده بس كده ده الله سبحانه وتعالى في يده ولوك دي عجيب حديث ده بس هي مسلم كي معاوية رضي الله عنه حديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه. رسول الله صلى الله عليه وسلم يبرد كور نرو دي جمعات دراب دي جمعات كي وحلقة جو رجي ومرقري ناس. رسول الله ما جلسكو رسول الله ناسي أقول دي جلسنا نذكر الله الناس لا يدو ونحمده لغا حمد بانه على ما هدانا للإسلام الله بدي يدو ده الله شكرنا بدي وبسو جمي ده دمر وچت نعمت راكر إسلام من راكر ومن نبيه علي نو بس ده دي نعمت ببطلك يمي ده الله حمدنا والسناغان وشكرنا كل ده اتناس. رسول صلى الله عليه وسلم الله ما أجلسكم إلا ذاك استرسل فعل الله قسمي جدا وستيب دينا فعل الناس وتي يا رسول الله والله ما اجلسنا الا ذاك زمدي قال لا قسم دق دناش وسر برغني ناس. رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم بدي درنكو شيء زبط اسواني تهمت لكم يا بطا اسواني شك هو خبر دالي تي اتاني جبريل بما بشرك ست مكي جبريل عليه السلام راغلا فاخبرني نمال اذا خبركم ان الله عز وجل يباهي بكم الملائكه تي الله استاذ التذكره الملائكه مجلس كي شروع كريه او الله استاذ الذكر قلت شروع كده وملائكه تقول ما دي بندگان تو استاذ صفات الله بيان صفات كي الله دي كده نزك ما تاسو ته کوز کوز ته ستګي ته پاره ناسي لکه څه واخ کوي جبريل هغه ماته وي چې په جمعه کې څه کس ناسي الله يدې او الله ي الله به کوم ځای کې تذکرې کوي پس مانو کې دې تذکيري چې راغره وایي.